د یوټیوب چینل لپاره لوګو څرنګه جوړ کړو. په دې ویډیو کې درته درښایم چې څرنګه کولی شو د خپل یوټیوب چینل لپاره بهترینه لوګو ډیزاین کړو. دغه ډیزاین کوم چې تاسو د موبایل په سکرین باندې ښکاري دا هم د ورته نور په زړه پورې ډیزاینونه تاسو کولی شئ پر PixelLab اپلیکیشن کې ترسره کړئ. دا چې څرنګه کولی شو ډیزاینینګ پکې وکړو او څرنګه کولی شو خپل ځان لپاره لوګو جوړ او ډیزاین کړو. په دا ویډیو کې درته طریقه درښایم. تاسو ویډیو له پیل تر پایه سره تعقیب کړئ. تاسو به وکولی شئ چې خپل ځان لپاره همداسې بهترینه لوګو ډیزاین کړئ. ګرانو دوستانو د ویډیو پر دغه برخه کې موږ او تاسو د PixelLab په نوم له اپلیکیشن څخه استفاده کوو. تاسو راسئ PixelLab را خلاص کړئ، بره په پلس اپشن باندې کلیک واخلئ، شیپ انتخاب کړئ. د شیپ د کلیک کولو وروسته ریډیوز اپشن دا دوستانو په پوره ډول 100% ده او همدارنګه کیپیسیټي 0 کړئ او سټروک دوستانو تور کلر ورته انتخاب کړئ او اندازه یې 25. پر همدغه ترتیب دا ویډیو له پیل نه تر پایه را سره وګورئ. زه درته طریقه درښایم او په سکرین باندې هم تاسو ته ښودل کیږي. پر همدغه ډول تاسو کولی شئ خپل ځان لپاره یو پروفیشنل لوګو جوړه کړئ. یو ځل بیا دوستانو راسئ دغې ځای د لارې تاسو کولی شئ چې د دې لوګو پوزیشن برابر کړئ. په مین پوزیشن کې دا ټیک کړئ. یو ځل بیا دوستانو په پلس اپشن باندې کلیک واخلئ. د دوهم ځل لپاره دوستانو یو ځل بیا همدغه طریقه استفاده کوو او شیپ دا ځل دوستانو دغه د سټروک اندازه یې 1200 ته انتخابو ورته. لکه څرنګه چې دوستانو موږ تاسو د لومړني شیپ دپاره د سایز اندازه 25 انتخاب کړو او دې ته دوستانو 12 انتخابو. خو د دې سایز لږ ذره لویو تر څو دا لږ ذره ښکلا پیدا کړي او په ښه ډول پیټ سي. راځو دوستانو دا پر همدغه ډول پیټ کړئ تر څو دا لوګو بې ځایه نه سي لاکې کوي. دوستانو یو ځل بیا په پلس اپشن باندې کلیک اخلو، شیپ کلیک کوو او دا ځل دوستانو سپین کلر ورته انتخابو. په دغه ډول بیا تاسو یو بل نوی شیپ واخلئ او پر همدې طریقې سره مخ ته لاړ شئ لکه څرنګه چې تاسو ته دوستانو پر ویډیو کې طریقه ښودل کیږي. دا دوستانو 2-3 وړه ټیک مارکئ، بیا په دغه اپشن باندې کلیک واخلئ، دلته اوکې انتخاب کړئ. د دغې طریقه دوستانو داسې ده چې دغه 3 وړه شیپ یا دغه 3 وړه تصویران به یو سي. د 3 وړو تصویرانو څخه به یوازې یو تصویر جوړ سي. اوس یو ځل بیا دوستانو په شیپ اپشن باندې کلیک واخلئ. دا ځل دې ته دوستانو موږ تور کلر ورکوو خو د ریډیوز اپشن به تاسو دوستانو 1200 ورته انتخاب کړئ. له 1200 څخه یې مه زیاتوئ ځکه بیا خرابېږي، غلط راځي. دوستانو د موبایل په سکرین باندې هم تاسو ته طریقه ښودل کیږي. پر همدغه ډول باندې مخ ته لاړ شئ، کلر ورته تور انتخاب کړئ. په ټیک اپشن باندې کلیک واخلئ، دا له موږ سره ټیک کیږي. دا کولی شئ پوزیشن یې برابر کړئ. که چیرې غلط تاسو فټ کړی وي نو کولی شئ چې دا منظم کړئ. اوس دوستانو په پلس اپشن باندې دا ځل کلیک واخلئ او دا ځل موږ تاسو دلته د چینل نوم لیکو، د خپل یوټیوب چینل ټیکس انتخاب کړئ. بیا په ایډیټ ټیکس باندې کلیک واخلئ. په لومړني ځل باندې تاسو د خپل یوټیوب چینل یوازې یو نوم ولیکئ. مثال په ډول باور لټون، ما ورته لومړی دوستانو ورته ولیکه باور، له هغې نه وروسته بیا موږ لټون لیکو. راځو دوستانو دې ته کلر مخ همدا سپین صحیح ده او دلته فونډ برخې ته راسئ. په فونډ کې ورته دغه فونډ انتخاب کړئ، تھرډ ریلیونټ. د دې فونډز د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. که چیرې نه پوهیږئ چې څرنګه PixelLab اپلیکیشن ته فونډ سټ کیږي نو ما الریډي ورباندې یوه ویډیو جوړه کړې، کولی شئ هغه وګورئ او اړوند طریقه زده کړئ چې څرنګه کولی شو PixelLab اپلیکیشن ته فونډز انتخاب کړو. دغه سایز دوستانو تاسو کولی شئ چې زیاته کړئ خو له 80 څخه یې د سایز اندازه مه زیاتوئ. کولی شئ چې 15 تر 80 پورې ورته وټاکئ او ځکه دوستانو پر همدې سایز کې دغه فونډز ډېر ښایسته او په زړه پورې ښکاري. د باور په نوم کوم ټیکس چې موږ لیکلی و همدا به ډوپلیکیټ کړئ او دلته به دوستانو لږ ذره ایډیټ پکې وکړئ، لټون به ورسره اضافه کړئ او په دغه ډول باندې به پیټ راولئ. اوس دوستان یو ځل بیا دا باور کوم نوم موږ ولیکه همدا انتخاب کړئ او دې ته کلر تور ورکئ. موږ تور ورکړه تاسو لیدلی شئ چې له سکرین څخه په ناست وو. راځئ دوستانو یو ځل بیا دلته شیپ انتخابو. دغه 3 واړه موږ لاک کوو. دا ځل دوستانو راغلو، شیپ مو انتخاب کړو. د شیپ اندازه دوستانو د ریډیوز اندازه 12 انتخاب کړئ او کلر ورته همدا سپین ورکړئ او دلته دوستانو لږ ذره ښایسته په پوزیشن کې برابر کړئ تر څو موږ ورباندې نوره طریقه هم اپلای کوو تر څو هغه ورک شوی کلر را پیدا شي. په همدې ترتیب سره دوستانو تاسو کولی شئ چې د دې پوزیشن ته تغییر ورکړئ د دې غشو د لارې.
دغه اوس د باور په نوم ټکس چې دا له شپ څخه پورته یوسئ. کله چې تاسو پورته یوسئ دلته ټکس پر خپله را پیدا کیږي. تاسو لیدلی شئ دوستانو زموږ د چینل نوم په دغه ډول سره ولیکل چې څومره زبردست ښکاري. کولی شئ په دغه طریقې سره د خپل یوټیوب چینل لپاره نوم ولیکئ پر دغه لوګو کې. یو ځل بیا په شیپ اپشن باندې کلیک واخلئ. دا ټول دوستانو د شیپ کلر همدا سپین به انتخاب وروسته بیا کولی شو چې پر اساني سره چینج کړو. د ریډیوز اندازه یې 25 انتخاب کړئ. لږ ذره بیا کوچنی کړئ. له دغې ایکن څخه موږ د یوټیوب ایکن جوړو له دې شیپ څخه. دا چې څرنګه جوړیږي طریقه یې درته درښایم. مخکې طریقه راځي او پر همدغې ډول باندې لومړی موږ شیپ راواخیسته. د شیپ کلر دا دی دوستانو سپین ده. د ریډیوز اندازه یې 25 ده. له 25 څخه یې مه زیاتوئ او مې هم کموئ. که چیرې زیات یا کمه کړئ بیا خراب راځي. په ډېر ترتیب سره یې په دې پوزیشن کې برابر کړئ تر څو ښه ښکاره شي. کلر ورته دوستانو په دې ځای کې تاسو چینج کولی شئ. تاسو لیدلی شئ دا ورته ما تور کلر ورکوو. یو ځل بیا مې دغه لاک کړ. د لاک کولو وروسته یو ځل بیا په شیپ اپشن باندې کلیک اخلو. دا د دوستانو راځو سټار کلیک کوو. مونږ تاسو سره د سټار کلر سټار په نوم شیپ راغی. دې ته کلر هم تور ورکئ. لږ ذره کوچنی کړئ او د لوګو دغه ځای کې کېږدئ. دې بیخ ځای کې پر همدغه ډول تاسو کولی شئ چې د دې پوزیشن ته تغییر ورکړئ. مخکې یا وروسته کوئ. دا لایلونه دي دوستانو کولی شئ چې د دې پوزیشن ته ورباندې پر اسانۍ سره تغییر او بدلون ورکړئ. یو ځل بیا په شیپ اپشن باندې کلیک اخلو. دا دل دوستانو دغه شیپ انتخاب کړئ. دې ته دوستانو لږ ذره روټیشن ورکوو. 90 درجې پر اندازه دې ته روټیشن ورکړئ تر څو له دې څخه د یوټیوب ایکن یو پروفیشنل ایکن جوړ شي. لږ ذره دوستانو سایز کوچنی کوئ او دغه مخکینی کوم شیپ چې موږ ولګوو تور رنګ کې پر همغې د پاسه یې ږدو تر څو دې څخه د یوټیوب یو پروفیشنل لوګو جوړه شي. تاسو لیدلی شئ له دغه دوه شیپونو موږ یو ځای کړل یا دغه دوه تصویران موږ یو ځای کړل او دې څخه موږ د یوټیوب ایکن جوړ کړ. اوس دوستانو تاسو به راشئ دغه درې دانې به تاسو لاک کړئ. درې واړه انتخاب کړئ. بیا دغه اپشن انتخاب کړئ. دا دوستانو دواړه به مرج شي. دا دواړه موږ تاسو سره یو تصویر شو. اوس یو ځل بیا دوستانو دا پاتې کوم نور تصویران چې سول دا ټیک مارک کړئ او بیا په دغه مرج اپشن باندې کلیک واخلئ او اوکې انتخاب کړئ. اوس که چیرې دا موږ له یو ځای څخه بل ځای ته وړو دا به نه خرابېږي. مخکې دا هر څه جدا جدا و. که چېرته به مو بې ځای کول نو دا هر څه خرابېدل. ډېر په اسانۍ سره له منځه تللی شو. ګرانو دوستانو اوس به د دې لوګو دغه کلر ایریز کړئ تر څو دغه سپین خط ترېنه ټول ایریز شي ختم شي ترېنه. تاسو لیدلی شئ دوستانو کله چې موږ په ایریز اپشن باندې کلیک واخلو نو دا سپین خط ترېنه ټول ډیلیټ کېږي. پر همدغه ډول به تاسو مخته لاړ شئ. یو ځل بیا په شیپ اپشن باندې کلیک واخلئ. دا کوچنی کړئ او د دې تور لوګو له پاسه کې تور خط یا تور رنګ د پاسه یو ځل بیا په همدغه ترتیب سره یو بل شیپ واخلئ او دا ځل د یوټیوب د ایکن د پاسه ځای پر ځای کړئ. او همدارنګه دوستانو په دغه اپشن باندې کلیک واخلئ. لومړنی هغه پورته انتخاب کړئ او بیا دغه د یوټیوب لوګو انتخاب کړئ. دا دواړه سره مرج کړئ. دوستانو بیا په وروکې اپشن باندې کلیک واخلئ تر څو دغه شیپ له دې سره یو ځای شي. اوس دوستانو د یوټیوب لوګو انتخاب کړئ او دا ځل دوستانو دغه شیپ دواړه سره مرج کړئ. که دغې ځای کې دوستانو تاسو څخه اشتباه درسره شي بیا ستاسو لوګو غلطیږي. لومړی دوستانو هغه لومړنی شیپ انتخاب کړئ لکه څرنګه چې د ویډیو په سکرین باندې تاسو ته ښکاره شو پر همدې ترتیب سره. اوس دوستانو د راتې دغه ټیکسچر اپشن انتخاب کړئ. د دې د انتخابولو وروسته ګورئ دوستانو دغه اپشن ده موږ تاسو سره ټیکسچر په نوم راسئ. همدا انتخاب کړئ. دغه د تصویر لینک د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. دغه کوم تصویر ما ور اپلوډ کړ د همدې لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. دا ځل د یوټیوب دا لوګو انتخاب کړئ او دغه ټیکسچر ور اپلوډ کړئ. تاسو لیدلی شئ دوستانو زموږ لوګو په دغه ترتیب سره دغه رنګ خپل ځان لپاره انتخاب کړ یا خپل ځان لپاره دغه کلر غوره کړ. پر همدغه ترتیب سره دوستانو راځو مخته دغه دواړه سره مرج کوو. دی باندې کلیک واخلئ او بیا په دغه اپشن باندې کلیک واخلئ اوکې انتخاب کړئ. دغه دواړه به سره یو ځای شي. اوس که چیرې موږ هر طرف ته دا یو بل څخه هم جدا کېږي. راځو دوستانو دې ته لږ ذره شیډو ورکوو تر څو لا ښکلې ښکاره شي. راځئ دوستانو په دې لومړنۍ د امبوس اپشن باندې کلیک اخلو. دا به دوستانو تاسو د خپلې خوښې مطابق برابر کړئ. دغه سرکل یا دغه د ګروپ په شان اپشن ته هاخوا دې خوا تابوئ تر څو کوم رنګ ځان ته غوره کړئ. په کوم ډول ستاسو ته ښه ښکاري همغه انتخاب کړئ. همدارنګه دغه نور کوم لنونه چې دي د دې ترتیب دا رنګه دوستانو 100 90 او همدارنګه 15 یا 14
په دغه ترتیب سره لومړنی سل دوهم ورپسې 90 او ترڅنګ یې وروستنی بیا 40 یا هم 14. په دغه درجو کې یو دانه انتخاب کړئ. راځو دوستانو 3D اپشن باندې کلیک کړو. دغه اپشن به لومړنی اپشن دوستانو تاسو یو ته راولئ او همدارنګه دا ډیپ په نوم اپشن دوستانو فولي اصل کې پیدا کړئ تر څو دا نوموان یا دا نور توري پکې په ښه روښانه ډول باندې ښکاره شي. لکه څرنګه چې دوستانو زه ایډیټینګ کوم دغه ویډیو تاسو د موبایل په سکرین باندې ښکاري. پر همدغه ډول که چیرې تاسو مخته لاړ ډېر په اسانۍ سره به تاسو وکولی شئ دغه لوګو خپل ځان لپاره ډیزاین کړئ. راځو دوستانو دا پوزیشن یې برابرو نو نور موږ او تاسو سره لوګو جوړه ده. یو ځل بیا راځو دوستانو ګالري انتخابو. دا ځل دوستانو دغه کوم تصویران چې زه پر دې ویډیو کې ورڅخه استفاده کوم د دې د ډاونلوډ لینک د ویډیو په ډسکرپشن کې موجود ده. ډېر په اسانۍ سره کولی شئ دغه تصویران خپل ځان لپاره ډاونلوډ کړئ. دې دوستانو دغه کلر سایز زیات کړئ تر څو دا بیا دوستانو دغه لوګو مخ پورته یوسئ. دا د دوستانو فاینلي زموږ ستاسو لوګو تر دې ځای پورې جوړه شوه. راځو دوستانو په دې شیډو اپشن باندې کلیک اخلو. د دې دغه بلر ریډیوس ده دا دوستانو دا هم زیاتوو. همدارنګه دا کوم اوپوسیټي چې ده دا هر یو اپشن دوستانو تاسو به د خپل خوښې مطابق زیات کړئ. لکه څرنګه چې تاسو ته ښه ښکاري پر همغه ډول یې خپل ځان دپاره جوړه کړئ. مقصد طریقه یې همدا ده چې څرنګه کولی شو کلر کې تغییرات راولو. تاسو لیدلی سئ دوستانو زموږ لوګو په ښایسته ډول باندې جوړه شوه. لکه څرنګه چې تاسو ته د موبایل په سکرین باندې ښکاري پر همدغه ترتیب سره تاسو هم کولی شئ خپل ځان لپاره یو زبردسته لوګو جوړه او ډیزاین کړئ. طریقه یې همدا وه چې څرنګه کولی شو د PixelLab اپلیکیشن په مرسته خپل ځان لپاره لوګو جوړه او ډیزاین کړو. که دا ویډیو معلوماتي و حتمي لایک ورکړئ. که په چینل کې نوي یاستئ چینل درسره سبسکرایب کړئ. که چیرې د ایډیټینګ اړوند کومه غوښتنه درسره وي حتمي په کامنټ کې راسره شریکه کړئ تر څو یې معلومات درکړو او وکولی شئ خپله ستونزه حل پیدا کړئ. تر بیا وخت ښه چارې ښې وخت الله مو مل شه.